افغانستان زنده باد اخر اول په دنده او په تازي زنده باد افغانستان اول نمبا تاسو ته ولاړې مو مې وای دیش مرمه مې وای مو به زه په دې کې دا به ټول ریکو دا دا ګورې سر قربانو خو ورکړ لاریون کرون کې کوم کې راغو بیرغونه پلاسو زنده باد افغانستان او زنده باد بیرغ ویل چې موږ دا بیرغ باید به احترامي ونی شي دی پټړ باندې موږ د لاریون کوم کنه ویډیوګانې مو کې چې څنګه دی چوک ته دا خلک راورسېدو لاریون کوم کې دغه ټیم کې زه تصویرونه میاغسته چې یو نصابي د شاد خوانه د کندهارونو گزارونه په موږ شو او مګ یو وادو